راسك يا موري دمدبان يا جنبتي چلاتا ده هر بلار پا امان کیو ساتي تاسي اوزگار يا موري چه سب نصيب يا برا رسي پا دو آگانو کو تقدیرو نا بدلیگی بچی یہ خبر میں در تکولا وای ده جون حس پتا نلگی بچی زغوارم چه تالا وادو کم نا موري نا گور بچی پا دی دمنا لیا حویلے کی زی آوازیم موري زانا دوگانا نمیسا تمام بسرا مشکل ہے تا زما خبره وره بچی درگیا مور صحیح خبره گئی او قدام مشوره زدار در دمنو بیا موری زو خویم چه زما پزه دی مشوره خان دوالو اول حق ستا ده پیدا زمون در مور ارمان ده نناشنا و دی کاتو که دیده تیو خبره دیر چلا کیا نیمه کوا نا نا دانس خبره شتا ما تو کدی واده ماده پا کسو که دیده نیمه ترازه اوزه تلی بوزه شرطه من بوزه تخلیش ترازه خسی کرده خدا بوری مگلارو ناسه پا وقت کور ترازه سبحان الله ما تيو سلگونم بكي كمي كنا مالي كاكا سيبوه كد دي زينا نانا قدمم يا دي چي تدار بخده يقينو كاجي سيب چه كور مگانا كو دا پیسي بتا سلر وڑي پورا ندی کنا ندی پورا کنا ما دی کاکا سے بوچ پورا یو سلگون پکی کم دے نور راستا را پیمان گشتا خور دی پریچ آغستو تیوی دی والا آغستو سامانو ندی والا کول او اس بات رنگ رنگ اکی ما دی کاکا سے بوچ پیسی دی نئی پورا کرینو نبازی کی نبقدا وہ نور راستا را پیمان گشتا ما دی کاکا سے بوچ پورا یو سلگون پکی کم دے گورا زویا سو ستخور نیم اونا تی لکو بسی لک وار سر پنزل لزر روپی تی سیوا وار سو کاروبارم ندی خان جی صرف سل لپی پکی کمی دی چیشی؟ رسل لپی پکی کمی دی یار اپنا آرام خدا ہے دعا شکر لگا گزارا کوا ویدی کدا مٹھایا نا نکیش او چلا دیو دو گولین سوار دا سرا وقت تو زود کار خود شیطان کار دیو
کرے دس پن جوڑا اندر سر دس پن جوڑا مشک صاف شانی کھلی بل بل دی دنیا تو پستا یما پستا یما پستا یما پستا یما ڈیرا کبھی اندر سر دس پن جوڑا ڈیرا کبھی اندر سر دس پن جوڑا مشک صاف شانی کھلی بل بل دی دنیا تو پستا یما پستا یما پستا یما
نشتا ستا پشانی خلی بل پر دی دنیا زخستا یما زخستا یما زخستا یما زخستا یما
انجینر تو سوکی زما پلان نه جوړ دی زری پوره کړی کې اوسېګم انو سر روړ دی نشته نه راځه چې کوټه راوړو راځه دیشی بچی کہ زستا سو احسان پورا نکم تو اللہ دیا جر در کی آقا جی دیکھیں احسان سے خبر دا ستاسو کو دیکھو کسو نیشتا دگا جو ملن میں دا یو زوی میو آغرا لچاو جلے دی چاو جلے کھا دا زورا گر دی خودے دی ہوئی آقا جی منگا دا نو زلتا سو آرام آقا رشتیا دا لگی پیسی زان لو کے لوئی وار چے چے خو انس کلی بی نا بیا بش تاسو پر غیر چرس کلو زی ته چې سبا یې زه خبرې ما دا نیمجان دی زما ورور هم دی زما ځان هم دی ستا چې څه پکار وي ده ته وایه اوس منګل دی د خدای په امان د خدای په امان ستاسو مخونو نا تاس معلومی گی چه تاسو وال پڑی خدا را تاوایا چه آغا قسان سو کو اشبنمی پیجن اشبنمی دان خراب ہوتا دا شبنم سوک دا دا خیر اللہ نور دا دا او زما کار دی دا خیر اللہ سر او زوز پخپل ملاقات کوما Yeah.
چند دی خدایا خدا باز ګل خبره چې ما د کاکا سره وای که شبنم را ډیر شي ته وای ما شبنم دی دا دی په ګوزه کې درې جوګیدار دی زه دا مولا بچ په خپل په امر کې موږ ته مسلې کې اوس د شپه کله کدل ته راغوم نو د جبا چې مونږ راشه ما خو ته پریږه
ازګره بچي صدار خلک جنگ جګړې نه کوي دا د کاکا صاحب وو او ما د کاکا صاحب وو بچي صدار خلک ټول عمر نور جنگي زم ستا زوی پلارا زما په وجود کښې ستا د هغې ارام دولت وینه ګرځي کوم چې تا په څلور مذهبه ناروا جمع کړې که جنګ مې کوله پلاره نو اوس به مې د سلیم خان جوړه کړې و دا سلیم خان څوک دی د بر کلي د رحیم خان زوی رحیم خان ها بچی ابا خو ما په خو دوړه کړې و هسه مې پلاره زه ټیک ویم خو ما یې شبه کړې وه پوره لس جربه پټې او یو حویلي رانه ګټلې وه بیا سم تا سره دا وعده کوم چې هغه لس جربه پټې نو هغه حویلي به چې څه قبضه کوم ګوره بچې تا ما چې ټول عمر جمع کړې ده مالک کاکا صاحب وایي که ماما اوسه پورې جګړه کړې بیا ما د کاکا صاحب وایي اور سره مې د پیر بابا وویل باقا مجي صاحب پلارا چې هغه لس جربه پټې او هغه حویلي به چې څه قبضه کوم بس چې څنګه ستا سړي بې غیرته دي داسې تم بې غیرته ته ما نه پېژنې چې زه څوک یم ته خدای د قهر ویریږې آخر تاسې ته موږ څه ویلي دي زما نوم ازمړی دی او زه د دې لکې پادشاه یم کوم ښکار چې زما خوښ شي نو هغه ترلاسه کوم ما ته داسې ښکاري چې ته د تور سره نه یې پیدا کې دې تا به د تور سره داسې بې عزتي نه کوله تور سری خو زمونږ د پاره پیدا دي د زړه سره اول دې ستا دغه بوډا پلار علاج وکم نو بیا به ستا علاج کوم زمره نه کی درد کاری کی درد چې په کمزور او بدماشی کې ته پکې لاس وکې زه ولې ته ما نه پېژنې نه لږ شناخت خو دې راسره وکړه څنګه چللې ازمریا اوس ته وپېژندم چینو نه خو به راځې که نه
ګورو نن به ګورو ټول سوري را خراب کو ستاسو ډیر ډیر مهرباني بچے اللہ نے دخیوڑا دکھا ان کا کاکا جی طبیعت دے سنگ بس گزارا تھا بچے چشنگ تاغا جمر گری چرتا دی اخر دے تسنگ ہے تا تا کو پتہ دا زمو کو کے بوس کی بیا بشی او زما سکار دے انتظار نن نو پست زما مانته او ډیر سر بده خو خسته چوکا سریما چې چرته ستو مان نه شي سلیم ولا سوچ په راس پیدا نه ما له ته وې کنه بس خو زه بس تا د راتلو انتظار کوم ګور بچې زما نو په کوم چې او دو طول انه لوی بدماش آقا ده جا سره چه دیر دولت وی شر و بسات سره دولت زیدی گی نا آده کاکا سه بوئی چه چولت کمی گی گو ستاس و خبر ٹک دا جی سیب خود دولت سرا سرا دوڑا دبا هم ضروری ده یا دک یو دیر حسان چل ده کنه آدھے کاکا سے بوئی قدر ہو گئے یا لکھت مریا جی پلار میں تو بیا سدا لیب بیتے پڑھے شروع کرے زخور اگرے تا پا سیوام خو وائے وائے سن خیر خودے کرے خیر چرتا دی نہیں پما لا سوچت کرے لی میرے پر خیر دے خیر دے خیر چرتا دے عجی سیب زوی دا غوین خپل بدل ضرور اخلم بدل تی واخل خو زما پو مشوری تی واخل نا لارا سمره ٹک وی نسا دیمو دا نیم سترگر دیر غدی شوی ما دی کاکا سی بوی وی تی سون نغدی ما غون نلدی سرخو میگواری چی یو دست دی پورتا کم نا ایسی دز مکوی که زمام هنی نمکلو کی سر بچم کی بچم او قده پلارا پا کاکا سیب چه اس پر آلی مریا خبر آوار شبنم یو تپوس دنه کو څه تپوس کول غواړي په سهار کې ګلونه ولې خېستې ګلونه ګلونه وي ګلونه هر وخت فرصت کاری کاغه په سهار کې وي او که په ماښام کې غلط بالکل غلط ولې زکا چې په سهار ګلونه په شبنم خېستې دادی څه پورې وي دا می ته سمړي بیا ورته وایي نہ
ولا تا پسې راتلم خو بس په لیره کښې مو دا دا ولیده او زه دانه هېر شوم حضر راځه تا سره مې ضرور ضرور کار دی راځه شبنم تا خو ما لسوې که نه نه بیا به شي راځه شبنم چې تا مرسو نه نه مهرباني زه په خپله لاړه شم خبردار هغه اوس ډمه نه ده زما عزت ده عزت ډمه ډمه سلیم خانه چې د کمې ډمې په خپو کې ګنګوګان وشړنګېږي او د تماشبیر په مخ کې سترګې وشړېږي د هغې ښځې نه د وفا تمه مه کوه ډمه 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 خبردار که د نن نه پس دې د نازو نور پس په کاري واغستو د ورور خوله سپکه د مور خوله سپکه یوه ډمه ته جوړې زما په خبره پوه نه شوې نازو زما مینه ده زما ځان دی زما ځیګر دی زه به هغه دی کور او خپل عزت جوړوم ضرور مې جوړوم نیمه بچی خیر خو که نه سلیم خان در سره موری ایس نشته ما نه خبره مه پټوه ما ته رښتیا ووایه صفا صفا حال ووایه بچی مورې خدای به خیر وکړي خدای به خیر وکړي خدای خبر چې زمونږ دا کور چا ته نظره کوو څه سوچونه کوې بابا اسی سوچ می کولو لونی کنن سارو روی نو سمرا خبا وقت آو بابا زم کل کل سوچ کن چی زمام یو رو روی نو سمرا بخوا لونی سوچ کن ما چی دقت بارا یکن نمو سمرا خیر سکی آو بابا نیم خان او سلیم خان دواړه ښه دي لورې که زه اوس لرلی که نه ما به ستا واده دې دواړو کښې یو سره کړی و خپل حیثیت مطابق خبرې کوه ګوره سلیما زه ستا ورور یم ته زما حسم نه زما حسم نه ته پردی ټیک شوه زه ستا هیڅ نه زه پردی یم ته خپلې مور سپینې وختو ته وګوره زه د نازو په یو باڼه باندې د ټوله دنیا نه ورکوم نازو زما عزت دی
زرتای ناش حدیث نه کې ورشم دی استانی مور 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 زما مور هم تا نه زوړی ده هغې ته م تشه نه نه کې داسه کې سم په سم سلیما خو د دې او دمې لپاره خپل مور خپله مور مه پرېږده کله ډېر پښیمانه ډېر پښیمانه شبنم دینا مری لور کا سم رکھا سر سو بیم خودی بدمنه چې ورګړ لبا هیڅ سری خپل نیول نه کوم ته خو تاسو پاسی دي لکه چې بجلی در لا شار در کړو ته مړا بجلی شاجو نه مړو نه دي ورګړي دې پیر بابا هوا پیر بابا خو تاسو ونی جوانګرو بدمنو چټخورو ودرېګا دا زمامې خبره واوره په یو هفته کې دې دن نه دن نه زما پیسې را نه وړي خو به در نه شي راشه چغې موغه موغه چغې ور مې کې ماچه پیسې را وړه پیسې او که یو شل ګلم په کې کمو نو ما دې کاکا سی بوئی چې زه به تاسو کومه لوبه کوم پرېږده دې نه یو خبره می خپه غور سره وره مورې چې زما نازور دې کوری زړه جوړو وا پختونه وا اوس به ته وډه ما زما د کوری زړه جوړې خبردار مورې چې نازو ته دمونه نه انا با غنیا سپین خو ګونه ډکړې یو خبره می وره چې نازو زما مینا ده ته خ دې نو ویریګه بچی ته خپلې بوډه مور خاطر وکا اگر دما بریک دا تو بدی علاقہ کی چھ پچان کو تکیک دی زبہ دلو خوڑم ستا نامی بتی جوڑا کم کمور میں نوے نو دیر سبا میں لگتا میں لے یو خبر میں بولا چی نازو سما مینہ دا اور سبا آغا خبلو ما دا خبلا شوانی تا سر خوری ہی کا ستا پلان کو یوڑی غٹ پختونو ما تبا یہ میں دمی سرم Oh, shit!
دي نوي موري ما دير کوشش وکو دير کوشش به وکو بچي چې سمه دولت مګاري چې سمه دولت مګاري هغه ټولي وسا هغه دې مله ورکا خو ته یې موږ نظر ته پارا دا هغه بچي مچکا دا ما بچي مچکا بتا دی چودا د عمر شمه
شو بابا لوری ډیره بیزتی را لوکا اوس به څه چل کیږي بابا لوری یو هفته مهلت یې راکو یا به راله کور راکې یا به راله لور راکې ته فکر ولې کوې بابا زمونږ الله شته تاسو یو سودا کول د پاره راغلی ولی زه تاسو سودا کړم کارم سر واخله دا څه دی دا پیسې دي خدای مو مې نازو چې یو زه د مور نه او مور نه زوی مه جدا کوه مه جدا کوه دا ستا د مور د طرفه رشوت ته څه ویل؟ ستا مور ستا نازو په دوله داخلي دا بابا سلیمه په خپلې مور ته ووایه چې د مینې دوه ډک زړونه په پیسو مه جدا کوه زوی اولیدا چې د یوې دمې د خاطرې پله کندو بوډه مور پر خدا مور سلام څنګه چې د ماما زړه تر بلا ما خو ویدلی وو چې د ماما زوی روپی خو ته خو زما تر ګورو خاطر تر بو څه سلام نه یې پرستارور دی مورې د نن نه پس په دې کور کې حاضر سم یا زما د ماما زوی دا تدو خو ظالبا ته ماما زوی ورورې ته به نه دې کورا زه به ځم زه تا ته لې دا کور او هغه دم مبارک شي ټول مبارک شي ودرېږه بچي یوز جو قرآن مخواڑو لو او که تامران مخواڑو نزو بچا تا پاتے کی گم مامزا سر بوزا Thank you.
ډیر خفه تاسو خبر نشه شبنم خزه پرېږدا نن ما تعالی یو خاص خبره روړی دا وزر گیا خو مالا پته ده چې تا مالا کومه خبره راوړی ده ښه چې تا ته پته ده نو بیا ما ته ووایه ما ته پته ده چې ته ما ته کومه خبره کوې خو هغه زه ستا د خولې نه اورېدل غواړم خو زه شرمېږم شرمېږم ووایه ټیک ده زه به درته ووایم خو ته مخ واړوه ها مخ واړوما زه سلیم سر ډېره مینه کوم زما واده سلیم سر وکړه که نه شتور پہ کیا مینا اور دے زل گیا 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 بمخشا نشتور پہ کیا مینا اور دے زل گیا مینا اور دے زل گیا وا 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 خوشحالی پلار ڈیر بخوشحال سے خوشحالی کو صرف پلارا اون د تاغه دولت خبر کوم کنا چې دولت د لار روان دی او خ ډیر روان دی ها دې کا خاصې بو ما دې ور سره دیوانه بابا مو وي خبر وعدہ کرے گا چھتا میں پاتے رانا والے مطلب خبر کوا مطلب دادے چھ شبنم تا سر ہمیں نبی تا کے سر وعدہ ہوگا دا شماما سوے دے دے والے مول دے رانا دشمن کا خپن کو دے رانا اور کو چھ پا دولت کارو نشو نو سر آدھا دا مشوری راکے ہاں تا سر چلے خوان نکئی ولی چی شبنم ستا مینا دا شبنم خو تا سر مینا گئی وستا جن دے پکار وستا مر پکار دے مر دا سکے سر دزان دشمن جوڑے گی دل تلالا شا زم خو زم سر کرے سکم سر میں وہ چوڑا خدا نے ہم داس سے ہو چوا ہم داس سے ہو چوا رازا کی حوصلہ ہو کسلیما حوصلہ نازم ماں کا فیصلہ کرے گا چن زمانہ چون چاہے دربار صاحب
دنه من پسته دوا زمان جهده تاغذون زمان تا پاکار سلیم ستا جهدات نا نازو زم ستایم او زمان جهدات مستا شکان خونی ونی می آشکان خونی ونی آشکان خونی ونی می
سلیم نه داغ ده هویلی او
د جیداد کاغذونه ترلاسه کړي. نه سوچ به نه کوې د زړګي سره ولې چې په مینه او محبت کې څوک سوچونه نه کوي. ماته منظوره ده مزګورته. آو زه نه
نظر گیا زن ناس تیلے نہیں مرا گئے اس کو بخوشا لے کر آو نظر دیر زیاد خوشا لے کر بازگولا کتا پیا چھو تاما سریو وعدہ کری بلکل را دیر چھو دیر خرا دیر چھو تو ما دا جون مرگری کل جوڑے آو نازم تا بس از خپل ژوند ملګری جوړوم او ډېر زر به دې جوړوم خو دا راته ووایه چې نن د څه شپه ده د جمعې د جمعې وزړګیا جمعه خو ډېره بختوره شپه وي او زړه مې غواړي چې تا د جمعې په دې بختوره شپه خپله ناوې جوړه کړم خپلې ناوې ولی ولی ستا غوندې بې وفا ښځه ډېر زه خو صرف د سلیم د جایداد او دا ویلۍ د دې کاغذونو غل دا ناوېتوب دې مبارک شه داخلی سلیما ما خود خیلی نیم کرا بس نوری میں اپر ہر نمال کی مت اڑوا نوری ما معاف کر نوری ما معاف کر ما معاف کر نوری بچی دبا تا معاف کون کوئی یو شرط باتیں بچے ستا پلار رحیم خان قتل شوی دی قتل چا قتل کرو زما پلار زما تا خاون رحیم خان او تا خپل پلار بدل کو سر دخلی تنالا دیرے تمہاری دا زوی گران دے یار مال کاکا سے بوئے چی خلاص نظر سر دے رہے شابا سانا لواد کو پارچا گانی او دزڑا گوخی ٹک دل وے تا چکم از مکا غس دے دا اگا ماتا پلے رہا باغے با تخپل زیلا نشان حریلی جوڑوں او آم نے تے بس اپار کو گیوے چاو از مدر آتا واپس کا ماں دکھا کاسے بوئے کبیاں آگے مکنا ندا پاجامم حجامم بڑی ورنے بوئی نشوے ډېر سره کړی دی او زموږ کوم دغه یو زوی دی شاباس خان زه ډېر ښه پېژنم چې څه ډوډۍ ولي نور د هېڅ هم نه دی زه خو وایم اوس هم بخښته هغه ځمکه واپس کا هغه ځمکه زما یو ارمان دی او په هغه ځمکه به زه خپل زیلا یو حویلي جوړوم سلیم خان چېرته دی هغه ټیوشن لتلی دی نن خو دې داسې ځان جوړ کړی دی خیر خو دی که نه
خیر خو نه دی که نه پاجامې والا مدی سکڑا تو بیا دل تر آئے ما خود ارتویلی اکنا چھ بیا میں پراتلو مجبور نکی خدا مکر ہو گیا یو ہنچ پر آنا وانلی یو ہنچ ما دی کاکا سے بوئی چھ زبان دیو سکنڈ جو اندین اپریٹم شاباس خانا مم بتاتا از مکا واپس کو خود دیتو گرم مم ماف کا
پیدا سو او زمون کور ته دننه څنګه راغلی ولی تا ته خو ما یو هفته ټایم درکړی او تا خو ظالمه د دو هفتو نه هم زیات ټایم تیر کړو ته خو رانلې زه درپسې پخپله راغلم اوس به زه تا وژنم او ستا د دې لور واده به زه د خپل دوست زمري سره کوم چا سره زمري سره او خود پچ چغورتا ہو جانے
لکه چې ما دې کاکا صاحب وایي چې ستاسو ټول کور ما وران کړ، خو خفه په دې ما چې تاسو ته به څوک جاړي. سلما، دا شیطان درنه ژوندی پاتې نه شي، ما پرېږده، ورځه چې درنه ژوندی پاتې نه شي. زما کور تا نه دی وران کړی، زما کور زما مال وران کړ. پاتې شو د انسان خبره، انسان خود رب نه فرمانه دی. نه ما دې کاکا صاحب وایي که په دې مسلو دې پرېږدم. څنګه مې چې ستا پلار په حکم اجیت ورکړی و، مکسې به اوس تات ورکوم. نایمه دا سوشی ده ماما از بیان زخو تباشو مایار دا سوشی سلیمه زدما با یوا خبر منی منو باشنا منو با ستا بارا خبر منو مایار شبنم تا سر مینه که آتو ده شبنم بی خوخی تو شبنم سر وعده که خاش نایمه چه ماشتا ده خبر مخ که منو لیلی عمر میں بس دغل چتیر پدغ رنگ شلوئے یو خواہش کی یو ارمان کی ویو شوق یو انتظار کی یو جنن کی یو لٹن کی بس پتر پسے جانا خیال کتوی زما پخوب کتوی زما پزڑ زما زگر زما احساس کتوی نزک ما در پسی لار سارا کڑوی شپی میں سبا کڑوی تیر رنا کڑوی پدی لٹن کی گلا کل خندلی میری کل جڑلی میری دوس وسو پٹال کی کل زنگلی میری بیشمار تڑ میں اخ کی پل پسکلی میری ستا پتلاش کی جانا ماخ پل جوندن بیلو درگی نظر زڑاو زگر میں بیلو زیڑ ما زگر سکنے ما خاموس تین سہر میں بیلو